د قیامت ورځ دراتلو د انتظار نه مخکې په ژوند ستومانه شوم اوس خوشحالي خوند نه راکوي ځمکه مې نه مني د ځمکې خلک مې هم نه مني خپلې ژړا سره بلد یم اوس نه وږېږم خپلې ژړا سره بلد یم اوس نه وږېږم د بدو ورځو لږو تندو نه اوس نه یېرېږم ګینو کې مزه پاتې ده نه اوس د دې ښار په سړکونو مې خپې هم نه سوځي اوس د دې خار د خلکو بدې ردې په ما هم نه لګي د دې کنځرو سره ځان مې بلد کړی دی نو اوس د دې خار د خر موټر شیشه په شوق پاکوم اوس د دې خار د خر موټر شیشه په شوق پاکوم چې چوک کې سر باده شي بله زه په منډه لاړ شم په یو لازه کې د موټر شیشه بیا پاکه کړم او خان او خان په نیمه نیم که خو شیشه کې لاس راوباسي او خان په نیمه نیم که خو شیشه کې لاس راوباسي د دس لور ته نه په شوق والم خوشحاله شمه او بیا په منډه باندې بل موټر ته ځان ورسوم او بیا سالار صاحب او بیا په منډه بل موټر ته ځان ورسوم داسې یو ورځ به هم په دغه چوک کې اشاره سره شوه ما منډه کړله یو تور موټر له مې شیشه پاکه کړه او سمدستي زه بیا ډریور ته راغلم یو تور موټر له مې شیشه پاکه کړه او سمدستي زه بیا ډریور ته راغلم بسیم صاحب د روستنی سیټ شیشه ښکته کړې یو ښکلی ماشوم د هغه لاس کې ایسکریم ما ته ونیولو ما ایسکریم پسې موټر ته لاس ورښکته کړلو په یو لازه کې ډریور پورته کړه شیشه د موټر زما لاس وختو شیشه کې زه په چغو شوم دغه سخت اشاره خلاصه شوه موټر روان شو دغه سخت اشاره خلاصه شوه موټر روان شو زه یې په ځان پسې راښکم تر ډېرې نه مې چا چغې اورېدې نه مې چا ویر اورېدو چې موټر ودرېدو چې موټر ودرېدو نو یخ به مې چوره وه خلکو را خلاص کړم سمدستې په فوټپاس واچولم د دې موټر نه یو مضبوط سړی راښکته شولو ما ته په بدو ورځو سر شو په کنځرو شولو چې ایسکریم پسې د ځان مړ کړو د خدای ظالمه سترګې دې اوږې دې د خدای که په خاورو مړ شي سترګې دې اوږې دې د خدای که په خاورو مړ شي په خیراتونو باندې مړ نه شو سوالونو باندې موټر ته وختو زه یې راوارسه پرېښوم ولې چې زه مې خپل ماشوم په پاسیو لوی یم زه پر پستو بسترونه زه په سوالونو لوی یم ما د خانانو د موټرې شیشې ښې پاکې کړې زه په فوټپاس باندې بې وسه ناوارسه پروت یم اوس خیرات غواړم خنډم یم تر اوسه پورې د قیامت ورځې د راتلو د انتظار نه مخکې په جوړ ستومانه یم اوس خوشحالي خوند راکړم په جوړ ستومانه